رازونان په ټرنری اپریټر کې په مثال باندې کار کو سب لیمټس به اوپن کو کلاس ته به نوم ورکو ټرنری که دې ته کنډیشنل هم ویلی شو ځکه چې دا کنډیشن چې کوي زه راځم دوه وریبل اخلم انټیجر ټایپ اے دې ته سن کوم زه 30 او بل وریبل اخلم بی دې ته سن کوم زه 50 یو درېم وریبل اخلم د مکس په نامه باندې صحیح ده دې ته زه هغه ویلیو سن کوم چې د اے او بی کې چې کومه ویلیو مکس وه هغه راواخله د مکس وریبل ته اساین کړه هغه موږ ته به شو کړه ا او بی کی د کم یو وریبل ویلیو زیاته شو اگر راوخله د مکس وریبل ته سن کا غنه بعد مونته مکس ویلیو شو کا ک ال ویل بی شو کوشن مارک سیدا مونته ا شو کا کنه مونته بی نو سیستم ډاٹ اوټ ډاٹ چې شه پرنٹ ایل ان مکس ویلیو از ایکوال ټو پلس مکس دا مکس موږ سره وریبل دی که دوی کې د اے ویلیو زیاته شوه یا د بی ویلیو زیاته شوه هغه راواخله د مکس وریبل ته اسین کړه هغه نه بعد موږ ته مکس ویلیو شو کړه رب شو فایل ته سیوز پروګرام ته به نوم ورکړو ټرنری ډاټ جاوا لوکیشن ډیسکټاپ سیو سیمډو به اوپن کړو ډایرکټوري به چینج کړو ډیسکټاپ پروګرام به کمپایل کو جاوا سی پروګرام نوم ټرنری ډاټ جاوا صحیح ده کله مو چې پروګرام کمپایل کو اوس راځو پروګرام نوم کې ونو جاوا سپیس کلاس نوم ټرنری موږ ته به شو شي چې مکس ویلیو از ایکوال ټو 50 اته مو سن کړي 30 ښه که زه نوي کم او کنټرول اس هغه نه بعد راشم بیا زه پروګرام له سره کمپایل کړم وروسته هغه نه بعد پروګرام باید زه رن کړم ښه مکس ویلیو از ایکوال ټو 90 که اوس له موږ سره درېم ویریبل او هغې ته موږ اسین کړو 200 اوس موږ څنګه چیکن کړو ښه دا به زه وران کړمه ولیکم که چېرته ایل لویله بی شو او ایل لویله سي صحیح ده کوشن مارکس موږ ته ای پرنټ کړه که نه موږ ته سي یا د کوشن مارکس په ځای باندې موږ لیکو کاله که بی لویل سی شو کوشن مارکس موږ ته بی پرنټ کړه که نه سی دا څنګه موږ د درې وریبل ترمن کنډیشن چیک کوو نو موږ دا به راشو کنټرول ایس به کړو هغه نه بعد به راشو پروګرام به له سره کمپایل کړو پروګرام چې کمپایل شو اوس به رن کړو راته وایي چې مکس ویلیو از ایکوال ټو 200 که زه دا بی زه سوه کړم هغه نه بعد کنټرول اس راشم پروګرام بیا له سره کمپایل کړم جاوا سی پروګرام رن کو راته وایي چې مکس ویلیو از ایکوال ټو 500 که زه راشم دی کې ته یره والم د 900 کړم کنټرول اس کړم او بیا زه پروګرام له سره کمپایل کړم کله مو چې پروګرام کمپایل کړم هغه نه بعد پروګرام رن کوم راته وایي چې مکس ویلیو از ایکوال ټو 900 نو دا ټرنری اپریټر کې اگزامپل